بسم الله الرحمن الرحیم. نوې موضوع چې ده زموږ هغه څو قیمته الکول دی. پولیهایدریک الکول. د الکولو ویشنه چې ده موږ په څو ډوله کولی شو. یو چې دی څو OH ګروپونه لري. دغه څو قیمته چې ده دا موږ ویشنه کړې ده چې څو هایدروکسیل ګروپونه لري. هایدروکسیل ګروپونه لري. د هایدروکسیل ګروپونو شمیر څومره دی؟ په دې اساس باندې موږ د الکولو ویشل کولی شو چې څو OH ګروپونه لري. دا اوس پورې چې څومره مثالونه موږ ویل چې میتایل الکول دی او ایتایل الکول دی او بیوټایل الکول دی او میتانول دی او صحیح ده ایتانول دی بیوټانول دی. دا اوس پورې څومره مثالونه چې موږ مخکې درسونو کې ویلي. دې کې یو OH ګروپ دې کې کوم ګروپونه یوازې یو OH ګروپ نو دې ته بیا موږ مانو هایدریک الکول ویل کېږي. دې ته بیا څه ویل کېږي؟ مانو هایدریک الکول ویل کېږي. مانو که چېرته الکول یو OH ګروپ ولري ماینو هایدریک الکول ورته ویل کېږي. مانو هایدریک الکول چې یو OH ګروپ ولري. څومره OH ګروپونه ولري؟ مانو ویل کېږي یو ته وایي ښه. نو که یو OH ګروپ که چېرته یو الکول او یوازې یو OH ګروپ ولري هغه صحیح ده نو دې ته بیا موږ یو مانو هایدریک الکول یا ورته پښتو کې موږ یو قیمته الکول صحیح ده. انګلیسي کې ورته مانو هایدریک وایي. مانو هایدریک الکول. د هغې مثالونه ګوره موږ ویله چې CH3OH دا یو دی. CH2OH دا یو OH لري. CH3 دا یو دی. CH2OH دا ټولو کې موږ سره یو OH ګروپ دی. دلته هم یو OH دی، دلته هم یو OH دی، دلته هم یو OH دی، دلته هم یو OH دی. هر یو مرکب کې یوازې یو OH راغلی نو دې ته به موږ یو قیمته صحیح ده. دې ته موږ څه یو قیمته الکول. انګلیسي کې به دې ته موږ یو مانو هایدریک الکول صحیح ده. مانو هایدریک الکول شو. اوس که دوه OH ولري یو الکول دی مثلا صحیح ده او هغه دوه OH ولري صحیح ده نو هغې ته بیا موږ پولی هایدریک یو. دوه یا د دوه نه زیات OH ګروپونه ولري صحیح ده نو هغې ته موږ بیا پولی هایدریک موږ یو. که دوه یا د دوو څخه زیات هایدروکسیل ګروپونه ولري. دا هایدروکسیل ګروپ الکه OH ته وایي ښه. هایدروکسیل ګروپونه ولري دې ته بیا موږ څو قیمته یو. دوه یا دوه نه زیات OH ګروپونه ولري دې ته څو قیمته الکول ویل کېږي. اوس که دوه ولري نو دې ته موږ ډای هایدریک مثلا CH2 او دلته هم تا سره چې دی OH ګروپ دی او دلته هم سره بل OH ګروپ شته. دوه OH ولري نو دې ته بیا موږ یو ډای هایدریک دوه قیمته انګلیسي پښتو کې به دې ته یو دوه قیمته
دوه قیمته الکول دی دا. صحیح ده، دوه قیمته. دې له به نوم څنګه ورکو؟ نوم به داسې ورکو چې یو دوه په اول باندې هم تا سره هایدروکسیل ګروپ شته او په دویم باندې هم تا سره شته. نو د یو دوه ولیکي، یو به هم ولیکي کاما، دوه به هم ولیکي، بیا به هایپن ولیکي. بیا دا دوه کاربنونه دي ته موږ څه یو ایتان، دې ته موږ یو ایتان، او دوه دپاره موږ استعمالو ډای، دوه به ولیکي، او الکول دپاره موږ استعمالو اویل. نو نوم به یې شي 1,2 ایتان ډایول، 1,2 ایتان ډایول. او د ده خپل نوم پخوانی نوم چې دی د دې کمپاوند دا ایتلین ګلایکول دی، ایتلین ګلایکول دی، ایتلینو ګلایکول دی. خبره پوه شوئ؟ که دوه یا د دوه څخه زیات او ایچ ګروپونه ولري، هایدروکسیل ګروپونه ولري، دې ته څو قیمته الکول ویل کېږي. که بیا دوه ولري نو دای هایدریک، که درې ولري ترای هایدریک، که دوه ولري دوه قیمته، او که درې ولري درې قیمته الکول ورته وایي. د دوه قیمته الکول مثال ایتلین ګلایکول دی، فارمول زده کړئ. 1,2 ایتان ډایول، دلته به ای نه غورځوئ بلکې ای به پاتې کېږي او ډای به راځي، ډای ټای. ګوره کله چې ډای ټرای ټټر راشي که نه، ای نه غورځول کېږي. ښه، دا یاد ولرئ. بل مثلا درې قیمته مثال که موږ واخلو، درې قیمته الکول مثلا درې کاربن واخله، CH2 CH او CH2، او دلته او ایچ ګروپونه واچوه. یو ایچ ګروپ دا شو، یو ایچ ګروپ دا شو، یو ایچ ګروپ دا شو. دې ته ګلیسرین وایي. څو ایچ ګروپونه تاسو راغله؟ لکه درې او ایچ ګروپونه دي، درې هایدروکسیل ګروپونه دي. دې ته به ته څه وي؟ درې قیمته الکول وي. دې ته به څه وي؟ درې قیمته الکول. دا درې قیمته الکول چې دي دې ته انګلیسي کې وایي ټرای هایدریک، ټرای هایدریک. او پولی هایدریک هم ورته موږ یو، د یو څخه زیات او ایچ ګروپونه دي پکې، پولی هایدریک الکول هم ورته وایي. صحیح ده. نوم که موږ دې ته ورکوو نو یو دوه درې، په یو باندې هم تا سره او ایچ ګروپ شته نو کامه، په دویم کاربن هم او ایچ ګروپ شته کامه، په دریم باندې هم تا سره او ایچ ګروپونه شته، او ایچ ګروپ شته نو کامه هایپن. بیا درې کاربنونه، درې کاربن دپاره موږ استعمالوو پروپان، ای به نه غورځوي دلته. ښه، او بیا به درې دپاره موږ استعمالوو ټرای، الکول دپاره موږ استعمالوو او ایل. نو د ده نوم شو 1 2 3 پروپان ټرایول، او پاک نوم یې دا شو. یو دوه درې، نه یو دوه درې، اول کاربن باندې او شته، په دویم هم شته، دریم هم شته، نو یو دوه درې. درې کاربنونو دپاره موږ پروپان ټکی استعمالوو، پروپان به پوره ولیکي، به نه غورځي. او دریو دپاره موږ ټرای استعمالوو، هغې دپاره ټرای موږ ولیکل، او الکول دپاره موږ اویل استعمالوو. نو د ده نوم شو 1 2 3 یو دوه درې پروپان ټرای اول. سمه ده. اوس به راشو موږ د دې ایتلین ګلایکول ته. کوم ته به راشو؟ ایتلین ګلایکول ته به راشو. چې دا که څلورو مثلا دا ګلوکوز چې به وروسته راشي که نه، کاربوهایډریټ، دا اکثر څو قیمته الکول دي، څو قیمته. صحیح ده. او ایچ ګروپونه پکې ښه ډېر دي. نو موږ که واخلو ایتلین ګلایکول CH2 CH2، دلته مو ایچ دی، لکه دلته مو ایچ دی، نوم یې څه شو 1 2 ایتان. دو کاربنونه چې که نه هغې ته ایتان یو که نه ډای اول، 1 2 ایتان ډای اول. دا یو خو دا دوه قیمته دی. څو قیمته الکول دی؟ دوه قیمته. د ده بل نوم چې دی ایتلین ګلایکول دی. ښه، ایتلین ګلایکول. ها، د انجماد ضد د انتیپریز په توګه دې نه موږ استفاده کوو.
انټي فریز مثلا موږ سره یو شی یخ نشي کنګل یې ونه نیسي صحیح ده نو د انجماد ضد انټي فریز انجماد ضد په توګه دې نه څه کوو موږ استفاده کوو نقلیه وسایط نه دي مثلا ګاډي د هغوی په ریډ هیټر کې رټیټر چې ورته موږ یو رډیټرو کې دا اچول کېږي ګلایکول اچول کېږي چې ما سره په ژمي کې رډیټر یخ ونه نیسي دا اوبه چې پکې دي که نه دې نه واوره پکې دننه جوړه نه شي نو ته چې دا ور واچې که نه نو د دې جوش ټکی دغه چې دی انجماد ټکی د اوبو ټیټېږي نو کله چې انجماد ټکی د اوبو ټیټ شي نو هغه ما سره به په رډیټر کې به اوبه کنګل کېږي نه یخېږي به نه بوی نه کوي بې بویه ده بې بویه موږ یو چې اډرلیس ده که نه اډرلیس او مایع ده په اوبو کې منحل ده په اوبو کې د هایدروجن له امله د هایدروجن بانډینګ له امله منحل ده بیا وروسته دې باندې پوه شئ اوبو کې حل کېږي او دلته لیکلي ګوره محلول د اوبو د انجماد ټکي ټیټ راولي د اوبو چې کوم اوبو په صفر باندې په انجماد کېږي صفر درجه کې دا منجمد کېږي اوبه نو کله چې پکې ته ګلایکول واچې یا ګلیسرین واچې دا بل مرکب نو د اوبو انجماد ټکی چې دی دا به د صفر نه ښکته ځي نو اوبه که اوبو کې ګلایکولي نو اوبه به زر منجمد کېږي نه په صفر کې به نه منجمد کېږي که صفر نه لاندې به موږ سره ډېر په سختۍ سره منجمد کېږي صحیح ده همدارنګې په ګرمۍ کې هم ګاډو دپاره ښه دی اوبه زر په جوش نه راځي که انټي په رډیټر کې در سره په ګاډي رډیټر کې تا اچولي نو اوبه به یې ډېرې ګرمیږي نه صحیح ده بړاس ته به نه اوړي په اعلی اسانۍ باندې چې بړاس ته به نه اوړي اوبه په رډیټر کې چې کله اوبه په رډیټر کې تا سره بړاس ته نه اوړي نو ماشین به موږ سره چې دی تودوخه به ورکوي دې اوبو ته اوبه به رډیټر ته ورکوي صحیح ده او هوا ته به ورکوي نو تا سره په اوړي ژمي دواړو کې انټي فریز ښه مواد دي د ګاډو دپاره صحیح شو اوس راځو ګلیسرین ته ګلیسرین صحیح ده ګلیسرین چې دی دا درې قیمته دی CH2 دلته مو OH دی OH دی نو 1 2 3 پروپان ټرای اول دی صحیح ده او ګلیسرین هم دې ته وایي دا څو قیمته ده یو خبره ده چې دا درې قیمته ده ټرای هایدریک کې الکول دی درې قیمته الکول دی یو دویمه خبره کې څه ده وسکاس ده ټینګه ده چې موږ سره ټینګه ده ټینګه مایع ده او بې رنګ هم ده ښه دی بې رنګه ده کلرلیس ده صحیح ده او دریم دا چې خوږ خوند لري او دا یاد ولرئ دا ګلایکول چې دی که نه هغه ډېر خطرناک دی ګوره ډېر زهرجن دی ګردې ختموي سهار دې که وخوړل مازدیګر به مړی صحیح ده نو ګلایکول ډېر خطرناک دی ځکه هغه جوړوي اکزلیک اسید خو ګلیسرین بیا نه دی صحیح ده ګلیسرین خراب نه دی د سپو وژلو دپاره ګلایکول ډېر بهترین دی خو خوند خو کوي وبه یې خوري خو ګردې به یې فیل شي بس ختم نو ګلیسرین بیا داسې نه دی ښه ګلیسرین خوږ دی خو زهرجن نه دی ښه زهرجن نه دی په اوبو کې څه کېږي اوبو کې منحل دی اوبو کې حلیږي هایدروجن بانډینګ له امله او دې سره موږ کولی شو چې د انټي فریز په توګه د دې نه څه وکړو د انجماد ضد په توګه د دې نه څه وکړو استفاده وکړو بله خبره پکې دا
پوستکي کې د ملهم چې دی، موږ چې ورته ملهم یو ملهم په توګه دې نه موږ کولی شو چې استفاده وکړو. دارنګې د رنګونو د چاپولو په توګه دې نه استفاده کوو. پوستکی نرمۍ دا موږ سره صحیح ده. نو ژمي کې چې کوم موږ په دغه بدن چوي، زموږ خپې یا لاسونه چوي یا مخه، نو هغې دپاره دا موږ سره بهترین شی دی ګلیسرین. لکه سکین کې چې دی که نه، دا شخم ټول د دې نه جوړېږي. شخم کې یو مین کمپوننټ، مین یو جز چې دی دا موږ سره دا څه دی ګلیسرین دی. ګلیسرین دغه واحد دی پکې.